بسم الله الرحمن الرحیم. انهریټنس کې مونږه درې قسمه انهریټنس کېږي: پبلک، پروټیکټډ او پرایویټ. په تیر چې کوم مونږ درې اگزامپل کړي وو هم د پرایویټ کړي وو. د تیر اگزامپل مونږ یو اگزامپل په پروټیکټډ وکړو، دا یو بل اگزامپل په پروټیکټډ انهریټنس باندې ګورو. مونږه یو پروټیکټډ مونږ یو پیرنټ کلاس د ویهیکل په نامه واخستو، په هغه کې مونږ څه پبلک فنکشن واخستل او څه پکې مونږه پروټیکټډ او څه پکې مونږ پرایویټ. اوس چې کله مونږ انهریټنس کو، دا خو بالکل په یو قسم انهریټنس کې په یو ټایپ کې نه انهریټ کیږي. مطلب دا چې که زه وغواړم چې زه دا یوز کم، زه دا اکسس کم، د دغه کلاس پروټیکټډ یا پرایویټ فنکشن په دغه پبلک فنکشن په دغه لپاره استعمالام، ځکه چې دغه ویزیبিলিټي په یو قسم انهریټنس کې آوټ سایډ دی کلاس نشته دی، دا نه ښکاري بهر، نه په ډیرایو کلاس کې ښکاري، نه په مین فنکشن کې دننه ښکاري. زه به راشم دلته چایلډ کلاس لا په چایلډ کلاس کې ما چایلډ کلاس د کار په نامه واخستو او دا ما پروټیکټډلی انهریټ کړو د پیرنټ ویهیکل نه. په دغه کې مونږ یو خپل شی وکړلو، یو خپل فنکشن واخستو د ډیرایو په نامه باندې. دغه نه علاوه خدلته مونږ سره په دغه کې مونږ یو پبلک خدلته په اول خدا چې په دغه انهریټنس باندې وشو چې شي برا چې مونږ سره کوم د کلاس ته د پیرنټ په د پیرنټ کلاس کې درې ټایپ یا په درې ایکس سپیسیفایر کې میتھډز دي. پرایویټ خو کاپی نشولو، د دوا چې کاپی شول د پبلک نن دلته چې جوړ شو پروټیکټډ جوړ شو. پروټیکټډ به الریډي پروټیکټډ دي. نو دا مطلب شولو چې که زه وغواړم چې زه د چایلډ کلاس په اوبجیکټ د پیرنټ کلاس پبلک فنکشن کال کم، دا زه نشم کال کولای، ځکه چې پبلک پاتې نشو په چایلډ کلاس کې دا پروټیکټډ شولو او پروټیکټډ خو مونږ الریډي نشو کال کولای. دلته به زه راشم ما چې وکړلو، ما یو د کلاس خپل فنکشن واخستو او یا ما چې وکړلو یا ما مطلب د کوم د پیرنټ کلاس یمون سره پروټیکټډ میتھډ دی هغه لپاره مونږ دلته چې وکړلو یو فنکشن هم استعمال کړل واخستو. څنګه ځکه چې دلته چې دا کاپی شي نو دا کاپی فنکشن یمون سره په ډیرایو کلاس اوبجیکټ سره نشي کال کېدای، په نیچر د چینج کېدو د پبلک دلته مونږ سره چې کوم د پیرنټ کلاس فنکشنز دي، د پیرنټ کلاس فنکشن دلته پروټیکټډ شوی، چې پروټیکټډ شوی ډایرکټ موږ نشو اکسس کولای. دا لپاره به موږ شي کو د ډیرایو کلاس په پبلک میتھډ باندې به موږ اکسس کوو. دلته براشم کمپایل به کم ګورم چې څه کیږي. دلته مولا میس ایرر راکړو څلا ځکه چې دا موږ سره د پیرنټ کلاس پبلک تای خو په ډیرایو کلاس کې دا دواړه د سټاپ انجن او سٹارټ انجن دا پروټیکټډ شوی په چی شي سره په دا پروټیکټډ ایکس سپیسیفایر باندې. او کدل تک یو خیال وکړو ما ډایرکټ کال کړی دی او دا خو ډایرکټلی نه وی اکسیسیبل، دا به زه شي کم، دا به زه کمنټ کم، که زه وغواړم چې زه دا دواړه فنکشن د پیرنټ کلاس استعمال کم په اوبجیکټ د ډیرایو کلاس، نو زه به د اوبجیکټ په ډیرایو کلاس باندې د ډیرایو کلاس میتھډ واخلم، پبلک میتھډ به واخلم، په پبلک میتھډ کې دننه به زه دا کال کم. ور دا دلته کال کېدل او دا کال کېدل دا دواړه یو قسم دي، خدا په کلاس کې دننه انسایډ دی کلاس دی د آوټ سایډ دی کلاس دی. نو مونږ آوټ سایډ دی کلاس نشو کال کولای څنګه ځکه چې نیچر پروټیکټډ شو. پروټیکټډ کې مونږ سره سکیورټي یا ډیټا هایډینګ یا انفارمیشن هایډینګ کیپیبিলিټي ده، د آوټ سایډ دی کلاس نخ کوي چې نخ کوي. نو دلته مونږ یو چې دا شتا یو شای پټ ته او مونږ یو چې شتا نو دا مونږ سره ډایرکټلی نه اکسس کیږي. دا واجه نه دلته دا ایرر ورکړو، دا به زری کمپایل کم، ما دا کوډ کې چینج وکړلو، ریکمپایل کې به دا تاسو وکړو چې دا نه ایگزیکیوټیبل کوډ راغی. نو په دغه ایگزیکیوټیبل کوډ کې به زه دا رن کم. خدا وما چونکې ما که خیال وکړو ډېر زیات ټیپ کلاو کړي نو دا میموري بفر اوورفلو د غریم کام دی. نو زه به چې وکم دا به کاپی کم کنټرول ان او دلته به دغه دا اگزامپل په نامه باندې زه سیو کوم اگزامپل او دلته به ورکم پروټیکټډ انهریټنس. دا ما دلته سیو کړلو، دا به زه کمپایل کم، کمپایل مکړلو. کمپایلیشن کې دلته به ایگزیکیوټیبل کوډ راشي کدا پروګرام کې څه مسله نه وي. دا ریسپانس نه من تاسو ته پته لګي څومره ټایم اخلي. نو دا موږ سره چې ایگزیکیوټیبل کوډ دا به زرن کم چرن مکړلو. دلته تاسو کتای شو دا د کوم کلاس فنکشن دی، د کار خپل فنکشن دی کنه. دلته موږ شی ډرایو فنکشن کال کړی دی، بیا هم شی کړی دی
دغه نه بعد موږ د یوز فیچر ولا فنکشن کال کړی. یوز فیچر کې فیچر د کوم ځای نه راغلی؟ د پیرنٹ کلاس نه راغلی. کوم فیچر دي؟ سٹارټ انجن، سټاپ انجن او هانګ. دا دوا چې کوم دي دا موږ سره په پیرنٹ کلاس کې پبلک دي، خو چې کې دلته موږ شي کړی پروټیکټډ انهریټنس کړی، دلته دا پروټیکټډ دي. دغه وجه نه په مین فنکشن کې د نه د کلاس په آبجیکټ سره دا ډایرکټلی نه وي اکسیسیبل، ځکه چې دغه نیچر چینج شوی دی په دغه ایکس سپیسیفایر پروټیکټډ په د انهریټنس کې، او دا خو موږ سره الریډي پروټیکټډ دی، نو دا موږ سره ډایرکټلی نه وي اکسیسیبل. البته دا دوه فنکشن چې نه وي اکسیسیبل ځکه نه وي اکسیسیبل چې موږ ایکس سپیسیفایر پروټیکټډ لګاله. په پروټیکټډ باندې د پیرنٹ کلاس پبلک میثډ پروټیکټډ شي، چې پروټیکټډ شول نو دغه سکیورټي فیچر راشي آوټ ساید د کلاس دا بیا نه ایکسس کیږي. نو دا موږ دا درې میثډ کوم دي دا د په دوزه کې د لاندې درې سٹارټ انجن دلته تاسو کتای شو اول موږ شي سٹارټ ولا فنکشن کال کړی سٹارټ انجن، بیا سټاپ انجن، بیا هانګس والا وارند والا. نو دا درې وړه فنکشن موږ سره د پیرنٹ کلاس د دوا موږ سره شي پبلک دی په پیرنٹ کلاس کې، خو په ډیرایو کې دا پروټیکټډ دی، او دا یو ډیرایو کیم پروټیکټډ دی او په پیرنٹ کې پروټیکټډ دی. دا موږ د پیرنٹ کلاس میثډ کال کړل. او نورمالي د پرایویټ کوم میثډ یا ممبرز چې کوم د پیرنٹ کلاس وی آی موږ سره نه کاپی کیږي ډیرایو کلاس ته. نو دا یو بل اگزامپل و چې موږ وکتلو په پروټیکټډ انهریټنس باندې.